د وطن نه به قلار شو، وطن هسې هم تباه دی. خو دا څنګه عدالت دی چې قاضي پکې چاړه دی؟ سراسر منافقت دی، عجیبه جمهوریت دی، په یو بل پسې غپېږي د لیوګانو قیادت دی. هسې ګن هسې کباړ یو، په تارونو د ولاړ یو، ګړی وړه به درنه غواړو نو تر څو به درته جاړو. د دې قوم مشرانو د دې قوم واکدارانو د وطن په کوڅه ناستو دیوګانو بلاګانو مارانو خمارانو، زه تاسو ته لګیا یم، زه تاسو ته ګویا یم، زما خبره واورئ. په ویر یم، په ژړا یم، د خپل حال درنه کومه، یو سوال درنه کومه، نور څه نه وایم، پوښتنه د خپل مال درنه کومه. ولې شور، ولې غوغا ده، ولې ژړا ده؟ په غریب پورې خندا ده، ولې بند او درزا ده؟ ولې تنګ یم په کور کې، ولې سوځم په اور کې؟ په جومات کې بم ډزېږي، ولې سرې وینې بهېږي؟ په جومات کې بم ډزېږي، ولې سرې وینې بهېږي؟ د وړوکي بچي سر ته یې سرتوره مور جړېږي، سرې لمبې د سور تنور ده، دا پښتون په وینو سور دی، دا وطن ولې رنځور دی؟ سرې لمبې د سور تنور ده، دا پښتون په وینو سور دی، دا وطن ولې رنځور دی؟ دا څه شور دی، څه ماتم دی، خوشحالیانې راته غم دی، کم طرف ته تېښته وکړو؟ کم طرف ته تېښته وکړو؟ دا په کومه ګناهګیر شو؟ ما سوي زما نه هېر شو؟ هغه اوس راته رایاد شو. سرکاره ما ته غوږ شه، باداره ما ته غوږ شه، زموږ په وینو مسته خود مختاره ما ته غوږ شه، د زړه براس درته وباسم خدای دپاره ما ته غوږ شه، د قامونو سوداګره دوکانداره ما ته غوږ شه، واکدارانو لږ مې واورئ، مشرانو لږ مې واورئ، زمینو ما ته غوږ شئ، خونکارانو لږ مې واورئ. ما په سرو وینو ککل کوي، خیر دی بیا مې وروسته مړ کوي، خو د ژوند حساب مې راکوي، د دې سوال جواب مې راکوي. په دې حال افسوس کوم، خو یو بل تپوس کوم، کم څیز به درته ستایم او په ګوته به یې ښایم، تاسو خپله فکر وکړئ، زه به څه درته وایم. تنګ له هره غمه ډېر شو، ما سوي زما نه هېر شو. هغه اوس راته رایاد شو چې بچي مو به فریاد شو، چې تباه شو او برباد شو، لکه سپکې هیرې باد شي، نو مونږ اوس یو بل ته یاد شو. که رایو شو موږ به ښاد شو، که یو نه شو دا نو واورئ، موږ به دغه شان کړېږو، موږ به دغه شان جړېږو، ورځ ته ورځه به غرقېږو او په سیند به لاوګېږو. دا لاسونه کم کوڅۍ د یو بل راکاږئ، بلې بل بل راکاږئ، چې یو وایي دا زما ده او بل وایي دا زما ده. جنګ شروع په خزانه دی، هر سړی په ځان کې زه دی او په دې کې هم خفه دی. هر سړی په خوله لګیا دی چې قام ورک دی، قام تباه دی، خو په زړونو چاړاګانې موږ ځکه غلامان یو. مشر حمزه لګیا دی، جیب یې ښه د روپو ډک کړ، ځان یې خان ځان یې ملک کړ، غریب صاحب یې ورک کړ. غریب صاحب لاودلی بنګ یې څکلي دي، نشه دی ښه په جوش او په جذبه دی، بیا خو همداسې تباهه دی. اوس هم سر په دې ناره دی چې پلانکې خان زنده‌باد شو، پلانکې خان مرده‌باد شو. د غریب سړي بچي دا خوله بنده که لږ سوچ خاورې وخوره ډک شي موچه، د جلسو نه لږ قلار شي، لږ سوچ که بیدار شي، پښتونه لږ هوښیار شه، د عثمان خبره واوره، لږ روان په سمه لار شي. که به یو بل لږ غمجن شو، مونږ به هله یو وطن شو، که د یو بله چاپېر شو، مونږ به ښه شو، مونږ به ډېر شو. تhank you، والسلام.